نه پتا څه زم تکلیف سر شي او نم پاغه دا تکلیف سر شي بد قسمتی په دې وطن کې داسې دا چې مونږ ټول عمر په سمه خبره کې مونږ خلک تشه کوم دغه جلسه و چې کراچۍ کې کیدا او محسن وته تقریر وکړ څه چل نن چې کوټه کې کیږي او هغه وته تقریر وکړ څه چل وو دا غلطه طریقه سلمان دا په دې طریقه باندې او بیا به خبر نه درا پرې خو د اسلام آباد ایرپورټ نه درا پرې خو او په کوټه ایرپورټ باندې چې کوم دی ساره دا څه پیغام ورکړي مطلب دا پښتنو په خبره پښتنو ته پابندی ده مونږ به د یو بل سره خبره نه کوم به ملاوی ګونه او د دینه مخکې چې کوم دینه ټول لیډرشپ راغلی دی پروت دی کچرتا د پی ڈی ایم په حوالہ به زه خبرو کوم چې د پی ڈی ایم د ترجمان په حیثیت چې دلته مولانا فضل الرحمن سے پروت دی دلته مریم بیبی پرتا ده د پیپلز پارټی لیډرشپ چې کوم دینه کیانی سے و راجا اشرف صاحب هغه دلته پروت دی اخر داسې کومه خبره ده د جادو خبره ده چې ګینی دا د محسن په جیب کې ده او چې راشي نو مطلب څه نوې خبره به وشي دا طریقه کار چې کوم دی غلط دی او دا څنګه چې په کراچۍ کې د مریم بیبي خاوند دی چې کوم دی نو تیر کړو نو الټه په دې چې دای پوزیشن خراب شوی دی پوزیشن ښه شو دې سره د محسن پوزیشن ښه شو خراب نه شو دا چې کوم دی په داسې طریقه باندې دا ډیلنګ کول دا ډیر غیر مناسب طریقه ده دا ټول پاک او بیا هغه د اسمبلی د نیشنل اسمبلی ممبر دی د هغه خپل ریټس دی د هغه خپل پروتوکول دی د اسمبلی ممبر چې تر ایسارې هغه خو د چا خبره چې د سپیکر نه علاوه چې هغه یو خبره نه کړي بل سړی رئیسارول هم نشي دی د ځانه رئیسارېم بیا ګیرېم او بیا مونږه دلته ټول خلک ګیر دي دا بندوبست هم درسره نشته چې لار بندوبست وکړي نه په هغه طرف لار بندوبست کې نه په دې طرف د لار بندوبست کې اخر خلک مطلب د دې مطلب څه لکه هغه دننه ګیر دی او مونږه بار ګیر څومره وخت محسن دننه په ایرپورټ کې تیر کړو نو خو دومره مونږ هم په ایرپورټ کې تیر کړو خو دیوان نه خو دیوان نه دی د ګیټ دننه مونږ هم نو هغه خو بیا مې لان شی دی او ګیر دی مونږ ګیر نه یو ګیر دینه خو ښه دا ده چې بس مونږ هم ورسره وي نو دا څه طریقه ده لهذا مونږ د دې خبرې مزاحمت هم کوو ستاسو سره په دې کې ملګرتیا هم کوو دوی ته وایو چې اوس هم کاکل کار کوي دا وخت چې را پریږدي او اس خبره نه ده چې شل کسه تقریر کوي یویشتم دی پکې محسن وکړي نو څه چلو شو بلکل او ډېرې تش کړي چې په دې ملک کې څه کېږي نو خلک بهډر نه تشئ چې زیاتی چې سره کېږي د زیاتي خبره به نه کوي چې ظلم کېږي د ظلم خبره به نه کوي نو کومه نوې خبره کړې ده او چې په اسمبلی کې درته کوي نو که دلته یې درته وکړه نو زه د پی ڈی ایم په طرف باندې چونکې زه دا پی ڈی ایم ځکه کوم چې بل ته ناستي چې دا مشران هم پکې لږ رامنځته شي او دلته زما مشر ناست دی دروتي صاحب چې هغه به تاسو سره اوس خبرې کوي هم په دې صورت حال باندې تاسو ټول په دې کې زړه ښکته پورته کوئ ما مونږ یو یو په دې کې تاسو سره زمونږ مطلب چې مونږ د دې حکومت د دې طریقې کار مونږ پوره من احتجاج دی پی ڈی ایم دا ریکارډ والا پالیسۍ خبره زه کوم چې د پی ڈی ایم پوره من احتجاج دی زمونږ چې کوم دی د پی ٹی آی غوندې احتجاج نه دی چې هغه چې کوم دی نو سیول نافرمانی کوي هغه چې کوم دی نو بیلونه شلی هغه په پارلیمنټ ورځي هغه په سپریم کورټ باندې ورځي او هغه ډی چوکه پورې ځي او خیر دی او پی ڈی ایم پوره من احتجاج کوي او دی لا درېمه جلسه ده او ستا وار خطا دی دا چې پنځمې ته رسي نو چې څه چل بهي لهذا مونږه پوره من احتجاج په کار دی چې زمونږ د پی ڈی ایم یو کس هم گرفتار نشي یو کس هم لاره بنده نشي او که چېرته داسې لار بندیږي نو دا دې لارې بنده که نو دا لا پوره من درنه ده نو که نوره سیوا شي
چې نور څه واشي نور به دوی ته تکلیف کړي. لهذا زه دوی ته دا خبره کوم چې د پی ډی ایم چې دا زمونږ کم تحریک دی دا د پرامن احتجاج په شکل کې د الیکشن کول دی د موجوده حکومت خاتمه ده دا د داندلې حکومت ته چې دا ختم شي یا پشاش او یا ځان دا موجوده حکومت مونږه کم سه کم کدی ډیر زورمو کې د عمران دا یا بچی چې کم دی دا خو نه پریږدو وای چې میخه وای چې میخه خوګین وای کټې والا وخه نو دا کټې مونږ له په ګوتو راغلی کم سه کم دا کټې خو به رانه خلاصي د دوی دا خیال دی چې ګینې مونږ ټول ماشومان یو لهذا مونږ د دوی د دې اکټ مزمت کوو دا پنځه نیمې ګنټې محسن هم ایسارول او بیا ټول میلمانه ایسارول او ټولو سره زیاتې کول د دې مزمت کوو او زه ستاسو سره د ملاتړ د ملګرتیا خبره هم کوم زه په یو شعر درنه اجازت غواړم او بیا به چې کوم دی حیدر خان ته زه خواست کوم چې راشي او تاسو ته خپلې خبرې وکړي وایي زه یم پښتون زما په سر شمله کږه وتړئ پس لمرګه چې مې زنه په خاصه وتړئ دا مې د پلار نیکه یادګار دی چې ژوندی پاتې شي خاضی د قبر ته مې توره او نیزه وتړئ که په جندون مې پوره نه شو دا ارمان دی زما د انقلاب جنډه زما په جنازه و زه خپل مشر ادروتی صاحب ته خواست کوم چې راشي او تاسو سره خپل خیالات بسم الله الرحمن الرحیم ډیرو قدرمندو او ډیرو غیرتمندو زما خوږورونو او زما ځوانانو او زما کشرانو ګټولو نه اول خو وختي داسې چې د کوم همت او د کوم جرأت مظاهره تاسو کړې ده دلته نو ستاسو د همت او جرأت ته سلام پیش کوم د یو